ستي مزه چې شي مخه ما توي ما تم دې زړه ګل زړه وایم توي مو زړه زړه ما خراب هيږي بیا اند نه جار شمړ اسی دنه ما تا رنگ وک غل کرنګ د تکوم کو ګره کنزل وینا ونه کی ګره سنه چې غرق مکی ها رنگ من د تو خا ها هو تا خلای شي میوټ کو کنه د خدای بدبخته مرنګ من تو کو نو غا دغه دې مات کو خا او کنه ماله سبب تم لاړه شيسته بم بلاک کدا ولی ما دې خزو دوم ربلا دې نه بلاک کوم زه خود سه پړپوس نه مینا کوم جی پړپوس نه راسم دغه د کوناټو د سم مینا کوم تاخ دې کاکا او خبره مکو کرا دلته به بقالک ویډیو غاله کی غر کوي وی ودی کی ظالم ودی کی منګ من خو سره بینګون والے نه من خو سره زړه نه مینا کو دزړه نه دزړه د کوناټو نه دا دزړه کوناټي څنګه وای دا خو مې تا نه واره دل جار لکه ته ما کوناټي زړه راغلی زکه زما غه خلان دی پر یو ټلیفون دل تلی والله دا دایني وسم په پوندو کې پراته دی وښیلا ها ولا جبار لغه خزه کتلې دا ماळे جبار په شړا کوله سړیا زړه تک وتا کار ما مالا ته چالو وکا نو تا چې اوس ویل چې تا ته ورځې لګي پاتې ما ته لګي پراتې دي ځان سبې بوزم کنه عمرې لا به بوزم حالت به په عمره مرکم ان شاء الله وای پکې ان شاء الله الله دې خیر وکي څه پته زلاله خو ماळे خالق ته څه کې خطر سره توله شکنه په ایمان دا به تاسو ته ولا شم خو خلک به بیا را سر د مینې غزان ماتي تورخم بارډر ته بیا زو مینې ماتول ماړه تورخم بارډر پرې دا سړیا سم دغه بارډر ته خو به غورا سم د انډیا خو ته صرف خاوه ک په ایمان ز په خپل له ونه سپنه لای ګر زمړ دا غورا سم په دې ځنګل کې نه استم ته ځنګل کې څه کې ځنګل کې خو به سو خوري لکه والي به می خوري شماله شکیلا ها ایشا کله دې مرګرو ته دوه نن 11 بجې می پاکستاني 11 بجې می میچ ته غوري کوسوګرا لراشي چی ته دې چا سد میچ دې چی شه دې کی کی چی شه منه دې چیلنجي میچ ته چوکرا غونته دې اسی ریاض افغان ویلکم چوکرا غانو س ظالمه می چونه کیا ما سین نه کی تاسو سبا میچ وکم زه میچ نه کوم مزړګا زه خوش پخپل شپې بل چې ته چا روټای کړي د دې ځنه په موټر سایکل زما ډېر لری زم زه تا ته سبا یادوم یا بل ورځ نشي بل ورځ بشي بل ورځ زما ته پاته لای واتس اپ نمبر ته درستوم کنه ان باکس کې ما خرابې واتس اپ نمبر خو دې کراولې ګو والله یا زمره دې په ماش صحیح وې حقیقت وې والله ته زمری ده ته وونه نشي ہہ والا کا واڑا مزہ تا پر نہ مری سمز مری خونی خان دی والے الکا ہا دچا صدا گورا ما ٹول مر کری ناز تھی کنا دا گورے نا ما س یوز مارے نا ز یوز مارے دے ما قدر پر دم کنا چمن کی میں کینا والے دے گیا کی فش کلا غز مارے نا کنا ما یا د خدای نه یک وخت د چمن زماره در پرې د ما چمن کې څه کینو غاغو کې زم د اغاز د زم یاد ولاند چې ورسې ما شوم هم ناس کی ما شوم نه د پکانو ناس ته لام دی خدای دې ښه کا چوک برا د ویډیو کې غارک مې کې پوي څه کیلا و دې کې کړه ما خلک څه کولې چې ویډیو غانې کولې شي پرې دا غپ لګو امو غدا زندگی کې څه مونږ د خلکو خونه ډبل ټیپ کوو یا لکه تاسو اله یو لاک ته ډبل ټیپ ورسو ها ته سټیم نه ناشې شکیلا زما یارا تقریبا د سی ګنټه به مې وښ شپاک باجې نه ناشې والي والي عشق تارونه دی ژوندۍ شو را سکت څه عشق تارونه ستاسو ژوندۍ شو خو زره یې کاټ کای کنه اور بچای خارک تکلو پېما ما کا ودا شه کنه دلته مې پټانه ګیره به ګوره دلته پاکستان کې
ته خدای رېګ وختې تا سما څومره مینا ساتله تا بیا لاړم زه دې بلاک بلاک کړلم که چې چل اے ما نه بلاک کړې شکیل زما چې دې موبایل ما نه ورک شوی وو ما ته به دې ویلو کرومکس په مې در کړی وای دوه دې راسه یو راسه بلټرا دې اوس خو روان یم ماړې دلته مېږوره ختلې مېږو په دې د کوناټو کوناټو یې خوړلم بل ځای باندې چا کونه لګی کنه دې ځنګل کې بس ما منډې وینې بیا خبره واوره ته اوس په کوم ځای کې یې ته ما په دې پوهې کړه پېښور کې چېرته ولې پېښور ځای ته پرېښودو هغه یې کار نه هغې ونه باسلم بیا مسله نه وه جوړه شوې کومه مسله زه خو پې نه یم پوهې ته تاته نشته پته قسم دی والله مړې مسالې سه به ګورو غر کې مې ټسوه مسالې خو دې باندې مې پوهې که اوس به ما او ته د عشق تارونه کله جنګو زما د عشق تارونه خو د زړه نه بار راوتلي بس هر چا ته پټ کېږي څه شی څنګه بره واوره مړې دا قصې پرېږده زه یې درته جوړوم مرېږم ته څه شی غواړې دې کسانو نه دلته کښېنم ورې اورې ګاد سړی او را ځای کې کېر خبره واوره اوس یې درته جوړوم ورې یو منټ ښه څنګه څنګه جوړې گپ بدبخت رنگ میں رہتا مات کو ماړې سبا به تم لاړه شیستا به مې بلاک کړې دا ولې ما دې ښځو دومره بلاک زه دې نه بلاک کوم زه خو داسې د پړپوس نه مینه کوم جی پړپوس نه راسه د دړو د کوناټو داسې مینه کوم تا خدای ښه او خبره مه کوه کنه دلته بیا به خلک ویډیو ګالې کوي غر کوي وي ودی کی ظالمه ودی کی مونږ من خو سره بینګون والے نه من خو سره زړه نه مینه کوم د زړه نه د زړه د کوناټونه دا د زړه کوناټي څنګه وای دا خو مې تا نه واره دل جار لکه دما